زمانهم زينب الكبدي زي في شافر نبيلون كوما زي ناشنال تيبل تنس تشامبيون ما اغني لاف زي بارابليجيك سنتر كي زي ديد انتري اوبريتر كاركوم 11 مانث هو ماتش زما زي ذا بوليو شيكار شوي وما نو اغنى بس زما ډیر زیات لايف کې بیریر راغلي زما ترانسپورټیشن ډیر زیات ایشو اکسسبيليټي توجه هم دا سی بیا ما خپل میل کولیک سو کو تو خپل لغې ډرایوینګ کولو او مون پرسن وی ډیسیبيليټیز هغه نه انسپیریشن حاصل کو ما هم هغه پشان بیا ډرایوینګ از تکو بیا مې خپل گاډي واغستو او اوس الحمدلله ز خپل گاډي کې زم راځم عالم سره زما ریهابیلیټیشن هم وو جاری ہونا دا سسٹر تری ریہیبلیٹیشن سینٹر تا لاڑم نو آل تا چکا میل دی آغا ویل شیئر کے ٹیبل ٹینس کولو نو آغا ٹائم کے ماں انٹرسٹ واغستو چے کم میل کولے شی نو فی میل ولے نشی کولے بیا ماں ٹیبل ٹینس سٹارٹ کو زینب بر دا ویل غوارم چی دا کافی زیاد ٹیلنٹڈ جنے دا پاکستان کے ساویر دم را خاص اپرچونٹیز نہیں دا پرسن میں ڈیسیبلیٹیز دا پر وومن میں ڈیسیبلیٹیز پر بالکل نہیں وی اور ماشاء اللہ پر لمیٹڈ سورسز پر اندر کی دا ڈیز زیاد محنت ہی کرے دن سب تاسو گورے چیمپئن ہوم دا او دا ٹویٹا اسپورٹس ایمبیسیڈر ہوم دا او ایت ہوم ز کوچنگ کوم کوشش کوم چی رج کم چی ویکنس یا نور سا غدیا کا نورم امپروو شی او دا چی کم دا گول دی غا اچیو کی او دا ان شاء اللہ 2024 چی کم اولمپک گیمز دے غدے پرم تیاری کوچ دا التا خ پوزیشن روڑی ملک دے پارا خ گیم ز پاکستان فرسٹ وومن یما چکم ویل چیئر ٹیبل ٹینس کے زان مخ کے کڑے دے نیشنل لیول پورے ز ٹیبل ٹینس کے چیمپئن یما لا پورے ز چا بیٹ کڑے نے مت زما تقریبا 12 نہ 13 کال شو چ ز دا سپورٹس کوما ما 22 گولڈ میڈل گٹلے دی او اغن علاوہ 16 17 ٹرافیز دی ما او اغن علاوہ ڈیفرنٹ ایوارڈز اینڈ شیلڈز ما تر لاس کڑی دی سنگا جی ما پشاور نوم روشن کڑے دے دا سی مو غان پی پاکستان نوم دا باہر فورن کنٹریز کے روشن کم چ دخل کو تا پتہ لگی جو پاکستان دا چان رستم